دا خواسته سلور موږ دشمندار خلک یو. دو کسان می یو ځای کې مړه دي، سلور کسان می بل ځای لګېدلي دي. زما دشمنان ټول په کور ناست دي، پولیس اسفې سچو محمد علي رسپي. دا زموږ خلافو سره میلو دي، راځي زما په کور چاپې وي. زما وروڼه یې بوتلي دي، زما لکان یې بوتلي دي. که دا حل وي او داسې کوي نو ټول پولیس سلج کوم. قسم مې د خدای په ذات اسفه او محمد علي، که ته مالې ښځې سره سوملاستې نو زه به ستا زوی یم. او یا موږ بچېړئ، یا دې زموږ خلاف صحیح کار وشي، سړیتوب لیندې وشي. او که داسې نه وي نو قسم مې د خدای په ذات چې خلک دشتګردیان یم کوي، د مجبورۍ نه یې کوي. غلط حرکت هم د مجبورۍ نه کوي. یا دې موږ نه دا خلک وړي، او که ونړېده نو قسم مې د هغه ذات په خدای وي چې زما سا د چا په اختیار کې ده، دا ټولې دنیا به راباندې تباه برباد کړي. او یا دې سم شي او موږ نه دې واوړي. څلور کسان مې یو ځای مړه دي، د ملک سجاد وروڼه یو ورور لګېدلی دی، یو ملک سجاد لګېدلی، یو ورسه دوه هلکان ورسره لګېدلي دي. د هغې خلاف زموږ دشمن کور کې پروت دی. مارکیټ ازاد دی، اجره ازاده ده، کور ازاد دی. دوه کسان موږ بل ځای مړه یو، دلته په کورونو کې پراته دي. نیسچو ته لاړشه که نه؟ د هغې تاسو وکړه. محمد علي ته لاړشه که نه؟ کوته ته لاړشه که نه؟ موږ نه تکړې په موږ لاس ورېږي. قسم مې دې په خدای وي چې دا ځان به در باندې تباه کړم او دا ټول نسل به در باندې تباه کړم. زه په زرخانه کې د سپ یو ریکارډ بیا پیدا کړم. که داسې وي قسم مې د خدای په ذات چې بیا بل ریکارډ پیدا کړم. سپ نه سپ چې څنګه کولی شي بیا هغسې وکړم. شوف شوف يعني ده اللي انا اشوفه.